عزیزانو کم باس چستاسو پا مخ کے داغ خلق را روان دے چکم خلق تا اللہ انعمت علیہم ویلی تاسو دا اللہ نا دعا کوئی چی خدای مونگ تا سملا روخا او سملار دا چارا تا وخایا سرات اللذین انعمت علیہ دا آغا خلق لار را تا وخایا چی تا پی انعام کر اس اللہ جی پا کم خلق و انعام او میرا بانی کرے دا نو ما تاستا عرض کرے ہو چی دا اغا خلق دے چی کم خلق اللہ دا پیغمبرانو پلار لگو لی او دا پیغمبرانو لار چوا آغا صرف داو چی دنیا تا بے دعوت داو اور کولو چی دا مونگ چی پچا مینیو راشی زمونگ دا دے محبوب تماشا لگا تاسو داغی خبری او داغی عادات او داغی تمام حرکات سکنات چیو اگا صرف او صرف دا اللہ دا پارو بل سر پارن داغی جن چی دے اگا دا اللہ دا دین دا پار وقف جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ چی دا چا متعلق ارادہ دا خیرو کی دا چا متعلق چی اللہ دا خیر ارادہ ہو کی نو یفقہو فی الدین اللہ پا دین کی اغت الزکاوت او فقاحت پا دینی کل دا اللہ ارادہ دا خیر گرہ صرف دا یوان اللہ دے دغا ارادہ دا خیر زمون متعلق دا اللہ ارادہ دا چا متعلق چھے دا خیر اوچی ناغت اپا دین کی فقاحت او زکاوت پا دین کی پوئی عزیزانو داو سیو بیل خوند و مزد ما تا یوزل اشتباه شوی و دا قرآن کریم ترجمه ما پڑاوولا اس دا قرآن کریم یو یو لفظ دا سی دے چی سمندر ورد تشه سمندر ورد سشد عزیزان اوز دا الحمدو ندا عام شید تاسو طولو تا دردی پا دیو الحمدو کی ال دا الف و لام چی کد دی پا خوندو پا مزا پوش پا چی دا کم الف لام
زکه چې الف لام په عربي ژبه کې په سلور قسم راځي. نو دا الحمد چې الله په د قران ابتدا کړی دا کوم الف لام؟ الف لام جنسی دی که الف لام عهدی دی؟ وای دونور که دا الف لام استغراقی دی؟ وای سلورم وکی دی دربینم لگوله دی خبر ناوری. دا الف لام عهد ذهنی دی تا کم الف لام؟ بیا دا هر یو الف لام زان زان لترجمه دا و زان زان لخاصیت. گوره الحمد که جنسی والی نو بیا به دا معنی چه جنسی سنا صفت چه سنا و صفت نامی نو اگه چالا ده لله. چه نامی صفت بی والکا فده کائنات کی ده صفت کولو قابل بل سوکمشتا چه داغه اکلیش بل نا سوک ده. عزیزانو دغه سی اریو الف لام چې دلته والی داغه خپل خاصیت نو په یو الف لام کې چې ننوزی دا لا بیل خوند. ما ته یو ځلې دا اشتباه وشوه چې د قرآن کې یو لفظ راغلی دی حین. د حین نه یو زمانہ و یو وقت مراد دی لیکن دا دی تفصیل نشتا چی دا حین نا چمر زمانہ یا چمر وقت مراد دی. بی از رکی ما ترالی چی ارد داشت با تخب پینزه سلویخ تفسیر ماور پسی کتی پینزه سلویخ و دا خب بلا خبر دا ما هم کل کل دے طالبان تزوی ما چی تاسو دا کتاب دا کتو پا تماشن یہی پوشی چی پا دی تماشا پوشی یو زن پا دنیا کی ببلا تماشا خندر نکی پا دنیا. رکا رحمان بابا ہوئی چی داستا پا تماشایم خبر شوے نور خبر پا تماشا دا عالم نے ستا پا خوند چی خبر منو دنیا کی لابل خوندم چردشتا. بیاوئی چی دا یار دا خط و خال نخی پا کیوی زولن سر پا مطالعہ دا کتاب خواہد کتاب کی دا یار دا خط و خال نخی تفسیر یو واقعہ اولی کلا چھے یو سڑے دے یو سڑی سڑے دوستی دا تعلق دے او دمرا گیرا دوستی دا دمرا گیرا چہت پہ تمام دے دوارا دوستانم دی او دوارا بزرگانم دی او اولیام دی دا یو یاری چرت تلے ہو چراغے نو دا بل مڑو چی مڑو چاورتوی چا دوست مڑ دے وی مڑ شو پیچھے ہو نوار نناوات دے پا کٹ کی پروتے نو دے خپوتا ورتو درے ورتوی چی سروے سی مینا
بسارا میروی سروسی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے ماں میروی او زما دڑ سرا دمرا بے وفائی چھ بغیر زمانہ روان شو یواز لاری دے درد تگو دے عشق تگو زمونگا استاسم دوستان اشنیان شتا دوستان خو خیر دا مارخ پدا دوست موز خونیشتا ما تا غرض یو سڑی بیوی استاخ لینا ما پا عمر کی دوست ٹکے ندے آوری دلی تا چا تدا ندی ویلی چا دا سڑی زما دوست ہے نا پا تقریر کی دولا کا تقریرونا ما استا آوری دلی نا مجلس کی می چا تو آوری دا چا دا پلانے می دوست ہے دا وی چا دا می اشنا دے دا دوست ٹکے می ندے آوری دا ولی ما وی چا از چا چا تا دوست بو امن او هغه بیا د سی چې د رحمان بابا دا شعر می ورته بیا وې چې کده سر خندل دشوار دی ما او تا تا دا په عشق سهل کار دی دشوار نه دی کده سر قربانول ما او تا تا ګران دی کنه خو په مینا کې دا د سکنټونو کار سکنټون دوست زدی ته وې چې سعد ابن ابي وقاص په یو جنگ کې جنگیده او پیغمبر ورته ولار دی او ولار دی او سعد ابن ابي وقاص پورا په لاس کې ده په مرګ سینه اچي سړی خو ځان بچ کوي او بل وایي کنه سعد ابن ابي وقاص پې سینه ور اچي په توره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې جنگ کې ورمنډه کړه او سعد ابن ابي وقاص په دې حمله داسې ټپ واړه ورتل ارمي يا ابا سعد فداك ابي وامي ابا سعد اولا زما مور او پلار دي تانا قربان شي پیغمبر چې چاته وي چې زما مور او پلار دي تانا قربان شي داسې بس حقوقي مال زه دوست دې ته وي بیا سعد چې په دې جنگ کې شهید شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته راغی او ورته درې داس صحابه ته وایي چې اهتز له عرش الرحمن نن د سات په مرګ عرش هم جاړي تاسو پوښ دوستی دا مانا دا شته نو بس اشنایان وي او کفته او کلی دی او وطن دی که تاسو چې واده ته لاړ شي څه چل دی یاره مڼې ژوندی دی یا جنازې ته لاړ شي مڼې ژوندی دغه کوڅه ډکتوب مونږ هم کوو تاسو هم کوو تاسو پوه شو بزرګ ورته ولاړ دی او ورته وایي چې سروسی مینا بسارا میروی سخت بے مہری کے بے مامے روی دمرا لوئی بے وفائی دیو کڑا چھ بغیر زمان روان شو بیا ورد ہوئی چھ اے تماشا گاہ عالم روئے تو اے تماشا گاہ عالم روئے تو تو چرا بحر تماشا میروی دنیا خوبستا دا مخ تماشا کولا نو تچر تا پا بلی تماشا پس روان شد نو آیار ورطا دا جنازی نلاس رویست اس مر او دا جنازی نلاس رویستل عزیزانو دا کرامت دی او کرامت بعد الموت دا حق چې لاس یې راوویستو ده والا لاس ورکړو
جلاسي وركولو اغا سمرا اولياتي ولا رغي دي اوليو او ويوي چه كلاسي وركوس دنم ساو ولي تاسو خيال رأى عزيزانو تعلق او رابطة اغا ديتوي که بیگام یو شیر کتو رحمان بابا وی چی کم کلام چی زبیتا لچاس رو کرم کم کلام چی زبیتا لچاس رو کرم سلطو بیدی پہغی کلام زمان بیتا نچی زچاس را خبری حکم کنا نو پاگا خبرو دیم زمان سلطو بی تانا بغیر بزبل چا سارا خبری چنگا کو او زمونگ خبرو تا گو تانا بغیر بزبل چا تا گورم چنگا تانا بغیر بزبل چوک آورم چنگا تاسو خیال را عزیزانو عرض میں دعو چی دو دوستان او دوارا صحابه دی صحابی اغیط ہوئی چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن دا غسترگی لگی دی اس دا کم قسم سترگی دی نو توبہ می دی یو سرخپلو کی پس خبر خپشو قسمی او خور چی واللہ لا اکلم معك حين ولا كذا تاسر يو حين خبر يوكم حين چه دو دره ورزي تيري شو سرخ پیمانه شو لخو ما دوست تسر بزتنگ خبره غرق لیوانه راغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ صاحب دوست میں دے داو قسم میں پڑھ لے چیو حین بدر سر خبری نکو سو تباکی گا مرم ابو بکر صدیق سے فتوہ ورکلا چی سلوی اختکالا باور سر خبری نکو دا حین مانا دا سلوی اختکالا وی واق او عزت دیار پا دیدن زکا شتابی کنو چی دا عمر بقا نوی نم ترکار حلکا او بے گوری کنوی تلوار زکا کن چی کال پس وعدہ را کری دنو کالا پوری بجوان دیسو کی کالا پوری بجوان دیم تسلیو نشور آگے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سلام علیک و علیکو شو سیب یو مسئلے تپوس دوست میں دے و قسم میں تے خور لے چھ لا اکلم معاک حینا یو حین بدر سر خبرنکم حین حضرت عثمان ورطا او فرمائل چھ تر مرگا بور سر خبرنکم ندی حین دا مانا دا چھ تر مرگا بنکم نور پٹو کنو حضرت عثمان ام پزے پریخو ابو بکر ام پریخو حضرت عمر ترا جاری جاری چھے سیب تبار حلق تو حلق حلاق سچل دے ودا چل دوسنا میں قسم خوڑ لے چھے وحین بدر سرا خبرنکم سوک حضرت عمر وے جارا ماں زتر مخاما ور سرمکا و بیاکا و زا خوشحال شو دیر اڑکی خیالو کچھ تر مخاما مٹیم دیر دی پیغمبر نتا پوسو کا کدا غینم لگا مخکش راغے
جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مجلس لگے دلے اس دا خوند و مزا اہل حال خلق ہوئی چھ دا پیغمبر دا مجلس پا سمرا خوند او سمرا مزا بے ہو اس شیخ زادی تیر شوے آغا وئی چھ مجلسونا خودے ری لیکن زمان دی زمانہ کیوں گورا زو دکان کے ناستے مجلسی تا سو اجرہ کے ناستی سو بیٹک کے ناستی سو کابلائی کی گرزی سو دشپیت سو چکی اگا شیخ سادی ہوئی چی یک زمانہ صحبت با اولیاء یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر است صد سال طاعت بیریا یو گینٹا دا اہل دلو پا مجلس کی کیناستا اہل دل بیجنے اہل دل تاسو زمانی تقریر تا پنمانا سے چسپو مسکو ترازی خبر نہ پوئی گئی تاسی خوند دالی نما دا خبر چھے وورای تاسو رب داسی ور پسی او گرزی چھے دا اہل دل چاہتا ہوئی اہل دل سمانا یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر است صد سال طاعت بیریا دنیکانو پا مجلس کی یو گین تکے ناستل دسلو کانو بیریا عبادت نزیاد سوا یو گین دنیکانو پا مجلس دیکھو گو رہے مکہ نے چھ ہجرت کے دو مدینہ منورے تا دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غار سور کی دریش پی کری غار سور سکالی واجی تلیو دا آغا زے کانے ما تراؤڑے دے چھ پا کم زے دا ابو بکر پتن پروتو دا پیغمبر سر پہ گو ابو بکر ور سراو پا غار سور کی اگر دا سی پتونی خیو دلتا پیغمبر پی سری خیو آرامی کو پا مدینہ کی حضرت عمر ہوئے ابو بکر تا چو ابو بکر ما چی سمر عمر دا پیغمبر دا دین او دا خدای دا دین خدمت کرے او پیغمبر دا پارا میں سر پا دولا گولے و ابو بکر زمادہ ٹولے لے کئی توالا او غار سور کی چستا پا پتن دا پیغمبر سر پروتو آئی یو گینٹا مالا رہا یو گینٹا ابو بکر ورطوے لی چی اے عمر دا غار سور دا پیغمبر سر زما پا پتن گینٹا ہو چکے چی یو منٹ با دا خدای پٹولا خدایی ورنے یو منٹ اہل دل سرا روٹائی نہیں چائی نہیں اوریجے نہیں پولاو نہیں وخ نہیں ایس ایو زان لخوندی ایو زان لمزئی خدا ہے دیتا سو مونگا ٹوڑو تا نسیب عزیزانو دا پیغمبر مجلس لگے دلے او دا سرے راگے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دربار اقدس کی درخواست کی سیب یو مسئلے تقویس سو مسئلہ ما دوست اغنم قسم خورلے چی یو خین بدر تر خبری نکو سو ابو بکر تورغم اغداؤ ویلے عثمان تورغم اغداؤ ویلے عمر تورغم اغرات داؤ ویلے استالا پیغمبر تیم خوندور کو
ورش ابو بکر عمر عثمان تا آواز کا پختنه تیو کو چی دلیلو خواهی تاسو پس دلیل دا فتوی ورکڑی دریوان راگ چرال ابو بکر توی چی تا چی دتا ویلی چی سلویخ کالا ور سر خبری مکا ونو تا سر چی دلیل اغوی جی ما سر دلیل دے دا خدای قرآن بیوائی يو الله في القرآن كويت هل أطاع على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا سورة الدهر ده سر آيات هل أطاع على الإنسان حين من الدهر فإنسان باندي يو حين ده زماني راغلي لم يكن شيئا مذكورا چه وقت اتسم ديو آیات نا مراد دا آدم علیہ السلام خمبیر دے چاگا سلویخ کالا پرو نو دی حین کی اغا سلویخ تو کالو تا اشارہ دا نو ما ہوئی چی دا حین نا سلویخ کالا مراد دی زکمی دتا ہوئی چی سلویخ کالا ورطا خبری مکا پیغمبر ورطا ہوئی ٹھیک تم ٹھیک ہے حضرت عثمان تا ہوئی چی تاثر اس دلیلو چی تو آتای چی تر مرگا ورطا خبری مکا اگه وی جی ما سر دلیلم در خدای قرآن وای ورطوی ولکم فی الارض مستقر و مطاع الهی آدم علیہ السلام چی در جنت نباہر شو نو اللہ ورطوی چی تا در پارا پزمکا کی زید قرارا و در نفع غستو دے تر کما الہین تر مرگ پوری دلت دا حین نا تر مرگ پوری وقت مراد دے نما دی حین توکا تا زکا میں ورطوی سی تر مرگ ورطرا خبری مکا سرداری کونین ورطا فرمائی چھے تم ٹکوی حضرت عمر توی سی تاثر اچھا دلیلو چھتا ورطوی سی تر مازیگار خبری مکا و پلانڈو پی راتا و شو بیا کوا تو ہے اگوی جی ما سر دلیلم دا خدای قرآن دے ما سر دلیل ملوائے ورطوئی چی فسبحان اللہ حین تمسون وحین تسبحون فسبحان اللہ حین تمسون وحین تسبحون پاکی دا اللہ لرا پا وقت سبا و پا وقت ما خان دی حین نا مراد چی دے دی سار نا تر مخام پوری وقت مراد دے ما دی حین توکت زکم وردل چی تر مخام مکاو بیا کاؤ سرداری کونین اغا سڑی تاو فرمائل چی خیر الامور اوسطوها زما فتوام دا حضرت عمر پا قول دا تر مخام خبر مکاو بچے بیا وردرکاو یو حین عزیزانو 45 تفسیروں نما کتلی ہوں دامی نچوڑ رہا ہوں یو یو لفظ کپدغی باندی عزیزانو تاسو زمونگ دے ملک ور دری سرچ ہوئے تاسو گورے پا دیری سرچ باندی دوی کم زیتا ہو رسی دا سپوگمائی تا ہو رسی دا پا خلا کے دوی کم کم حالات معلومی لگیا دی و دی ریسرچ برا کمپیوٹر اگر ادا دی ریسرچ برا گا کتا دا دنیا دا مفاد و دا پارا پٹول کائنات کی ریسرچ کا ہے نو دا مسلمان لوی ریسرچ کو پا قرآن کی پکار دے کن دے لوی ریسرچ اس مسلمان با دے قوم ملک سنگ ریچتے دن کی ریسرچ تا ازگار شی تاسو پا ایمانو آئی چی چر تا سنڈاگان پا جمع شیل تا پا جگڑ شیل تا دے چیلو خیر گی تاسو اس چیلے یہی ہو پا پاکستان کی دو سنڈاگان پا جمع شیل پا جگڑ شیل یو وزیر اعظم دے یو صدر سے نو اللہ دے اس مونگ تا خیر کی جی پا کیوں نہ چتی دس ملک دے دس وطن دے
ګوري او انجام په پاکستان کې نه نن د پاکستان او د کابل ډېره ځکه تباکیږي لګیا دی چې التم ار یو وای چې زه او دلتم ار یو وای چې زه او چې څوک وای چې زه شیطان یو بزرگ ته وي چې بزرگ ته خو بلاس ماس دی خلک صفی او قدر دی کوي خو داسې او نه وای ګورئ چې زه که دې وویلي چې زه نو داسې بشې لکه چې زه دا نن چې ستا ټول ملک رسوا د زمانې دی رسوا د زمانې شرمېدلی د زمانې دی د دې لویه وجه دا ده چې هر یو وایي چې زه تا سره د قوم غم نشته د ملک غم نشته قوم او ملک پهیې وګورئ ملک وګورئ اول اول دا پېښور وګورئ نن زمونږ مالت کې زمونږ د مالت الکان نوجوانان هغې یو کمیټي جوړه کړې ده چې مونږ د چین په اصولو عمل کوو یو ورځ به یو مې صفایي مناوو یو ورځ به یو مې مچ مناوو یو ورځ به یو مې مرغۍ مناوو یو ورځ به دا کوو یو ورځ به دا نن سهار چې د کوره راووتم د علاقې ټول نوجوانان مې کته د چواړي ګاډي ورسره دي او علاقه صفا کوي دولس سوه چواریان دي په پېښور کې دولس سوه لږ خو ایمان پیدا کړي ایمان دې خلکو کې ایمان شته دولس سوه چواریان دي په دولس سوه کې زر چواریان د صاحبانو په بنګلو کې کار کوي او دوه سوه پېښور ته تقسیم دا سراشی د مونږ د بالا مړی دکان مخې ته زمونږ ویاړی مونږ پخپله پاکو دا یې دروغه صاحب دی دا یې انجینیر صاحب دی دا یې چیف افسر صاحب دی دا یې پلانې صاحب دی دا یې اکسیم صاحب دی یو بله پوسوځي د درې مړو جړا ورته وکړه نو هله به بله کړو څه خدای تباه او برباد سور بچو د رزیل بچو کنینه او رزیل تاسو د ملک چلولو په چل پوهېږئ دې کمسلو رزیلو دا د لنډې ارباب روډ سرک وګورئ هغه ورځ ورته د بادر کلي خلکو چای کړې ځای خدای نور تباه او برباد کړ نور هم خدای په شرمونو وشرمو چای تشې مدیاغې به ورته په پیالی کې واچوم چې په کومه لار چې دوی تېرېږي مال روډ وګوره فورډ روډ وګوره ډیفنس روډ وګوره شامي روډ وګوره چې شاهان پې تېرېږي په هره درېمه ورځ کې فری میکس اچوي چې غریبان پې تېرېږي هغه ورځ مې چاته وې مال که کومې ښځې بال بچ نه کېده په رشته کې کېنوئ په لنډی سره کې تېره کړي بے غیرت و بے حیا ہو چھے دینا پس بم دے کمس رو نامی تاسوانی ملک دے وجہ صدا سو ہے واللہ العظیم کہے ہوئے بس ما پہ 45 کال کی وزیر تاسو کو یو وزیر پیدا کی پدی پاکستان کی ریٹائر شوی او موجودہ چھے دا گوائیو کی چھے دی بجلی گر ملا منتا دے کارویلی دی نو دا ګیره به کله کومه پخره به سوړ یو وزیر پیدا کړي داسې ما څه کړه زه خو هغه دور د صاحب حال خلکو غواړم هغه دور غواړم زه په دې دور قایل نه یم زما دا ایمان نه دی زما دا دین نه دی زما دا مذهب نه دی زه د دې قایل نه یم زه هغه دور غواړم چې سړی جاری او د ښځې بچې کی او نیمه شپه ده او حضرت عمر پې ورغی بچیا ولې جاړي ورته زه کاکا کار کوم ویل نه حل ووایه وی دې جونګړه کې مې ښځه ده بچې کیږي او څوک ښځه نشته چې د دې خدمت حضرت عمر ویل ښا یو منډه کور ته راغله
خزای را پاس کو وی سقجوری مجوری د دې وخت مناسب چې زنانو ته څه ضرورت وي دارا تیار کړ وی ولی وی الله ته لوی خدمت موقع په لاس باندې شپه کې درکړي خزی ته تاسو به خزی ته وایي تاسو په نیمه شپه وبو دا کړی خزا ته نه نیوانی مرګ خضر اپاسا دلتا یو غریب سڑے دے دا غبال بچ کی گی ورچ خضر بچ غریب دے بھی خودی دا خوبا دیو اس پا کوتک تیلا اونوی از امگا علاقہ کی دے رامداز کی اسی دی یو سڑے پا یو مندہ دا کور رووت سی رووتنو چی می کتا خضر ور پسی دا و کوتک ور سڑا کاکا والی ویل ملاسب لار دے خضر ویلی چی ملاسب لرش دا دکا کاری دس مالوالی وی را تپروتی پا کوٹ که نه باٹی گنشتا نه ڈوڑایشتا نه چشتا سندارا تپروتی واجنا مای پریدم اینا پا یو منده تیلا مونگ سر بخزی دا کارو حضرت عمر خزا را پاسی دا نام خزا بکار را پاسی دا قجوری و سطوان مطوان را واقستا پا یو منده عمر مخ که دیو خزی ورپسی چی جنگلی تیدن نکی نو خزی تاوی چی خزی ستادی پا خدای قسمی چه ده خزی دستی خدمتو که لکه سوک ده خپلی خور که یای ده مور که او ده ما غسلی سر قزمکا که ناس چه یو ساعت تیر شو اگه خزی ده حضرت عمر آوازو کن چه یا امیر المومنین مبارک شا وراره دیو شو میره تاوی مبارک شا وراره دیو شو ده غریب سری زوی وراره دیو شو نن به د خان خزه دا وی غریب سړی ته چې زما زوی و شو ستا وراره دی خانان نوابان خوبیار باپان ته به د ارباب صاحب په مخ کې داسې وویل چې ستا زوی شوی دی صاحب مبارک شه زما وراره وشو یعنې رور به ووی ارباب ته تاسو کوڅه ډب ویلی شي ارباب ته روی دلته یو سړی نه سپیا ورو هغه سړی خان خپه و ډېره سپ ورته یو بل راغی وی صاحب ولې خپه یې ما ځان یې په څلور بولي کې وی زه ستا سپی یم زه دې سپی یم وایه په چا چپ ولګو مونږ خو هغه یو مونږ خو د خانانو سپی یو جاروکښ یو حجرې جارو کوونکي حضرت عمر خزا حضرت عمر ته وی مبارک شه وراره دی وو سړی چې واورېده چې دا امیر المؤمنین دی خو دا د ده خزا راغلي زما د ښځې خدمت ته نو لړزه پرې ولګېد حضرت عمر ورته وی یېرېږم بجای اتنا بھی خدمت آپ کا سر لا نہ سکتا تھا غلامی کی سند شاہ امم سے پا نہ سکتا تھا وہ سریا قدرت غریب و خدمتگار نوے ننن بد محمد رسول اللہ د غلامان پلسٹ کے زمانہ مدر چھوے نوے بیاور تصویر جو دروئے شریعت قوم کا سردار ہوتا ہے وہی اللہ کے بندوں کا خدمتگار ہوتا ہے وہ مسافرہ کم سڑے جد قوم سردار شی نظما محبوب ویلی دی جد قوم خادم ہوئی زستا خادم ہوں نو کما خز استا دا خز خدمت لراوستا نو زستا خدمتگار ہوں دا سد یری خبر ندا زخواغ دور بار زبا چالا چای کوم نو مالا با سرک جوڑی چالا با روٹائی کوم نو مالا با وینائی جوڑی کالا با دعوت کوم نو مالا با کسا جوڑی متیازی پی ولی نسا دا شرمی دلی قوم دا حال جو کرے دا با خدای نور رسوا نور بے شرمی نور بے زلیل کئی زکا چی دوی اہل دل ندی چی اہل دل شی تی خبر تا با دی پروام ندی
زیمانی در تیم دا مولا توب جذبه می کلا لیوانه کی دا تاسو مخ کی سگڑی وڑی ویم کنی زمان دی خبرو تا تصور میشت خیال میشت فکر ز صرف اهل دل غوار ما دا اهل دل و مجلس اٹینڈ کرے دے دا اغا خلق و چهری ملی دلی دی چه کم و خلق و سبرا با عرش پا جناب رسول الله مشوره کن دا اغا خلق و جوتا مسکلی دا چه پیغمبر با پخوب که ور دا حدیث و تصیح کن اغا خلق و لاس میں سب کرے دے چه کم و خلق و تدشپی خدای ہوئے چه نصیر الدین دا رسالت تا لکلی وی یا اللہ ما لکلی کسا غلطی مافی غوارا وی غلطی پا کنشتا دا جون عرص میں در تا ماف کر ما آغا خلق لی دنی زچ دی خلقو تا گورم دارا تا بنی آدم نخ کاری دی تا چه گوری دا رحمان بابا دا شیر یاد ہوئی چه که ظاہر میں دا سڑو دی زی سکڑا تولو آئی تولو خلیو خدو آئی که ظاہر میں دا سڑو دی زی سکڑا پا مانا که دا چار پایو پا حساب قسم پا خدای دے چه مون مانوی سپی سپی مون گدرانی مون شرمخانی مون خری مون معنوی خنزیرانی خنزیر چطا ہوئی پا طول خدایی که اللہ خنزیر تا زیاد پلیت ولی ویلی دی ولی سپیم پلیت تے گدرم پلیت تے وغیرہ وغیرہ دا خنزیر پک نجس العین ولی دی خنزیر نجس العین زکا دی چه ده خنزیر پا خزا بل خنزیر خپاواری نو دیورشی خنزیر سب کی ده دوسته خپلا خزا بل سر او گوری او چپ پاچ الٹا آغا سب کی مونگ دسی یو کنی زمونگ خزی زمونگ پا مخ کی پردو سڑو للا سونو ورکی کنو ورکی هاں زمون خزی زمون پا مخ کی دکانداران و سرانگتیا چی کنا زمون خزی مون نیو پا بازارونو کی گرزی کنا گرزی مون آئی خپا نشی دا طول گنا دا دیدا چی مون صاحب دل نی زمون دا خزو تربیت صحیح ندشنی زمونگ دا بچو تربیت صحیح ندیشنی مونگ تبایو مونگ غرقی زمونگ آخرت با تبایو پا خدای قسم پا جون پا جون اغا خلق ما تا قرآن و خورو مالن افغانی سے چی دا لاور دیرے تا لاوری سے بوتلم اور راتیوی چی تا زمان پا خبر یقین نکے اما خیلات را تراس راک کو یو گورا دے دیرے تا ویچا دیرے تا میں اوکتا ہر قبر ندور لام دے رہا تا دلی دو خبری اخیری خبر آوا ہو یو بزرگ دبل بزرگ پا قبر تیرے دا ورطاوی سال دے وی پاس نصد حال پختنی کیچے لان دے راشی پتا بدلتا ہو لے اس لان دے خو یقینی ور روان یہی کہنا کہنا تا شک پکشتا یقینی خو چلار شی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیک دی خود سنبال کا بیادر نلیگ دی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیک دی خود سنبال کا بیادر نلیگ دی در تبراشی دا قہرہ ریگ دی تک یاد خدا شاپ گورستان کے
ترا په یاد یادی بابا کړه چې هغه سشو ورته نگاه کړه بادشاہی لار دا کاروان تیریگی سحر سبا دے بلبل چغیگی. آخر دعوانا.